maka insyaallah rahmat turun sasi Allah. Assalamualaikum Ustaz Muhammad wa Muhammad wa ali Muhammad. Datu masalah hawali sara to sokit mati hazir shoyum ce zo khos masali aga masali tsaga mutosi aksar aksa mubtalo yum mutosi ta de pehigi hawoi ki awal masala daga ce suni hawali sara ce wa suna de aga nar sadita istimala wala haram de janam de sika son ka shun twano tsaga suni wala guti chawili bi yo suni wala lakati chawale de yo suni wala gade de o bai virkidi wi aga fark na kee masalan suni gade chawili de lehaza da gashay shina istimala wala suna sadi da para nar da para jaiz na de haram de o bimare medical sense ru sara bimare ya sabab tuli gi daga o al munzham ur sara batin de jana ka sond sidi cha المجتهد دی یوبسی خنور دی چوی اگے کہ نور گناہ نہ دے سر پنچ بت دی گنا حرام ہے دے گناہ ہے دے المج ہمر کی جائز نہ دے سنی کی او اندیشاری اندیش شان سرا آغا ابریشم دوری خمو جمی نر سدی دے پار استعمال والا جائز نہ دے وان دی شان سرا المج ہمر کی صحیح نہ دے یو آغا کپڑا آغا جامی آغا واسکاٹ آغا کوٹ آغا یو دسی جلد نہ جوڑ شوی دے یو دسی چمڑی نہ جوڑ شوی دے آغا چمڑا یو دسی حیوانو چمڑا دے آغا مقول لحم نہ دے غوخه حلال نہ دے یو غوخه حلال دے خو مردہ مر شوی دے حیوان چمڑی نہ جوڑ شوی دے یو واسکاٹ دے یو جامی دی یو خط دے دغه کی المج کولا هم جائز نہ دے لہذا یو اهم پوائنٹ دا چ ایمو تو سی برادران باہر ملکو کی او دای پاکستان کی باہر شہر کی مو تو سی کلا پین شرٹ چاہیے بیلٹ چاو بیلٹ پتلا نے کی بیلٹ سو حکم دے اندی جون سارا چمڑی والا بٹوا دے جیب کی گرزا والا الموچ کا والی سو حکم دے کسا بیلٹ کچیری تو تداغا یقین نہ دے 100% تداغا ایو دسی دا حیوان چمڑی نہ جوڑ سے رہے چاگا حیوان مردار دے یو آغا شرعی طریقے سے زابہ نہ دے شوی یا حرم گوشت ہے ہوندے یو شرعی طریقے سے زابہ نہ دے شوی اغ نہ دا جوڑ شوی تسکیہ ہی نہ دے شوی دا تو تا یقین دے بیدا شوی بیلٹ چوالا جائزا نہ دے وہ المونج ہمور کی باطل دے المونج ہمور کی باطل دے کچھری تو تا احتمال دے دورا تو تا ذہن کی لکر ہوتا شاکر جیت سا کی دائی شی دا اسلامی ترکی نرگا لے دے را ایران نرگا لے دے اسلامی ممالکو نرگا لے دے وغوی کیدای شي حیوان زابه کړی وی اغه نه بادي بیا دغه بیلټ دغه پټېونه جوړ کړی وی احتمال د تویا فرق نه کوي چې ستنی غولي کلی دي چې بیا تور کې المونځ کاوه شي دا بیل کې وو بټوې خو فرق نه کوي بټوا چې جیب کې دی نجس حیوان اغه نه جوړ شي یا فرق نه کوي جیب یې کوي المونځ ور سره کیږي بټوا نجس وی یا تسمول چوکندې دا دوکه نجس دی ته جیب کې نه لې خې دی المونځ ور سره کیږي چې مثلا نشته خب